یو دو بند نظم دے عنوان دے شیخ سنگ جوڑے گی تاجبر صاحب تا ڈالی وہ چے کل کل میں دازڑ دمرا گیا شوی کل کل میں دازڑ دمرا گیا شوی چے ظاہر میں پرختہ باطن بدما شوی ویم چے پریک دادا شیخ خی دے سٹا اوزی پا یو لاس کے میں سگرٹ بل کے دے تا شوی کنڈا بریت حرت نستونی او سرے سترگے یو رسے کلا شنکوب چے زیڑ قا شوی بل خوا سروی محپلونا دا سرو میو دا دنیا ہور مغی کے حشاش باش وی دی حقی پا نرم شندو یا قربان وی زما خلا پا جام پا سترگو کے شا باش وی پسی نمی تور زل پی را خوری کی دم خطلی شی مثال سم دلا شوی بیا و دا پا خواگا خوب دوان زوانی شی ناسافی زرد درزو کی چی سهر ده خو خبری زرمی ولی بی آرام شی دا د جوان رنگین سحر به تور ما خامشی یو جټک د زن کدن چرا ترا کی را نهیر به دا مستی او دغه جام شی د تاو بریتو او سرو ستر گوشوخ په کم شی د مرګی په زور بخکته سره غام شی یو سورز به میات په اسویلو کی بیا د بل غیګ له بلاړه دا ګل پام شی بیا چې دغه سی یو سو کلونه تیر شی ما پسې برستو ختم زما قام شی بیا چې څوک د شاکر نومخلی دنیا کې دروغجن به وی محفل کې به بدنام شی هم دا خیال لې چې سړی شیخی ته جوړ کی زړی تور د دې دنیا نه په هر ګام شی بیا څوک وایي چې په شر برابر دی څوک وایي نه مړه د کار نه دی لوپر دی